بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر بیسیک سیریز مونږ شروع کړل او په دې سیریز کې د ویډیو نمبر 2 ده. پارت نمبر 2 په نننۍ ویډیو کې مونږ ټارګټ کوو زموږ کوم ټاپک چې دی په دې کې مونږ وایو د ډیسکټاپ بیک ګراوند پکچر به چینج کوو څنګه، دا کوم آیکن چې دی آیکن سایز به انکریز کوو څنګه، ډیکریز کوو به څنګه، او د هغې سره سره آیکنز به هایډ کوو څنګه، په ریسایکل بین باندې وباس کوو، او د هغې سره سره یو ډیټا مونږ پرمنټلی ډیلیټ کوو څنګه چې په دې کې مونږ ریسایکل بین بایپاس کوو، د هغې سره سره د پوینټر دا سایز به انکریز کوو څنګه، یو امټي زمونږ سره په یو فولډر کریټ کیږي څنګه، او اخرې زموږ سره یو انټرسټینګ ټریک به پکې موږ ښایو چې یو امټي فولډر به جوړو څنګه، او په دې کې ډیټا بیا موږ هایډ کوو څنګه د تھرډ پارټي ایپ نه بغیر. اخرې چې کوم ټاپک د امټي فولډر جوړول نو دا ډېر انټرسټینګ دی. نو زه راځم اولنی ټاپک او هغې ته زه راځم ډیسکټاپ بیک ګراوند به چینج کوو څنګه. سیمپل به تاسو راشئ په پرسنلایز باندې به کلیک کوئ. کله چې په پرسنلایز باندې کلیک وکئ نو په دې زون کې ستاسو سره کوم پکچر چې په ډسپلی تاسو ته ښکاري نو دا هم سلیکټ کولی شئ، او که تاسو په براوز باندې کلیک وکئ نو ستاسو سره چې په کوم په لوکیشن باندې ډیټا پرته د پکچر پروت دی نو هغه هم تاسو سلیکټ کولی شئ، او دا تاسو په بیک ګراوند باندې څه کولی شئ، سیټ کولی شئ. تاسو کتلی شئ بیک ګراوند پکچر ما چینج کو، هغې نه پس زه راځم واپس د بیک ګراوند چینج د پکچر زه ختموم، بیا زه اوس راځم پر ډیسکټاپ چې تاسو ته دا کوم آیکنز او دا کوم فولډرز ښکاري او دا فایلز د دې سایز به انکریز کوو څنګه. د سیمبل به رایټ کلیک والی او دلته به راشي ویو ته، او د هغې نه پس تاسو که په لارج کلیک وکئ نو دا زموږ سره انکریز کیږي. او د دې سره سره که تاسو کنټرول شفټ بټن پریس ونیسئ او 1 بټن پریس کړئ نو په دې هم سیوا کیږي، په 2 باندې بل سایز میلاویږي. زه واپس راځم د دې سایز میډیم کومه، سیمپل ویو ته رالم او دا مې څه وکړه میډیم مې کړه. هغې نه پس دویم زما ټاپک دا دی چې آیکن په هایډ کوو څنګه. دا تاسو چا سره پرینک هم کولی شئ چې د هایډ د آیکن به هایډ کوو څنګه. سیمپل راشئ په ویو باندې کلیک وکئ، بیا راشئ په شو ډیسکټاپ آیکن باندې کلیک وکئ نو څومره چې زموږ سره آیکنز و هغه څه شو، هایډ شو. واپس به اپیر کوو څنګه، راولو به څنګه. نو سیمپل ویو باندې به کلیک وکئ او د هغې نه پس به تاسو راشئ به ډاون چې که په لاس کوم آپشن ښکاري په دې باندې به تاسو وکئ، کلیک به وکئ. اوس د دې نه پس یو بل ټاپک دی ریسایکل بین باندې باس کوو. د ریسایکل بین باره کې تاسو ته پته ده د کمپیوټر ډیسک بین موږ ته دې ته ویلی شو. فار ایگزامپل یو پکچر دی، یو آیکن دا زه ډیلیټ کړم. فار ایگزامپل د ډیپسي پلس پلس چې کوم آیکن دی دا زه ډیلیټ کوم، رایټ کلیک مې پرې واغوستو، یاره کیبورډ نه سیمپل ډیلیټ بټن ووهئ نو دا څه کېږي، ډیلیټ کېږي. نو دا فایل زما سره چېرته راغی، ریسایکل بین ته، د 30 ډیز پورې دلته وي او د دې زون نه واپس دا ته ریکور کولی شي. نو سیمپل زه ریسټور رایټ کلیک کوم، په ریسټور کلیک کوم، کوم آیکن چې کوم دا زما سره څه شو، واپس راغی. فار ایگزامپل بره زما سره دا یو فایل دی، دا زه اوس پرمنټ ډیلیټ کوم، زه یم چې ریسایکل بین پکې بایپاس کو. نو تاسو په فایل به کلیک وکئ کوم چې ډیلیټ کوئ، هغه نه پس په شفټ بټن د کیبورډ نه پریس کړئ او د هغې سره سره به ډیلیټ بټن هم تاسو وکئ، پریس کړئ. او دې زون کې تاسو ته میسج درکړو چې آر یو شور وانټ ټو ډیلیټ پرمنټلی، موږ به چې یس پسې څه وکړو، یس دبه وکړو. د هغې نه پس ریسایکل بین ته راشم نو هغه فایل زموږ سره پرمنټلی څه شو، ډیلیټ شو. بل زما ټارګیټډ ټاپک دا دی د پوینټر دا کوم سایز چې کوم دی دا زموږ سره څه دی، سمال دی، دا موږ انکریز کولی شو. سیمپل به تاسو سیټینګ ته راشئ. سیټینګ ته راتلو یو طریقه دا دی چې تاسو په سټارټ بټن کلیک وکئ او دا سیټینګ سلیکټ کړئ. یو په دې طریقه راتلی شي او تاسو شارټکټ استعمال کوئ د کیبورډ نه وینډو بټن او آی چې کله تاسو پریس کوئ نو زموږ سره سیټینګ به اوپن شي. د هغې نه پس دلته یو آپشن تاسو ته ښکاري اسکیپ اف ایکسس، په دې باندې چې کله کلیک وکئ هغه نه پس په رایټ سایډ باندې ماوس اینډ پوینټر په دې آپشن کلیک کړئ نو په دې زون کې تاسو د دې کلر هم چینج کولی شئ او د هغې سره سره په چینج پوینټر سایز باندې تاسو چې کلیک کوئ د پوینټر دا سایز زموږ سره څه کېږي، انکریز کېږي. او زما سره د دې ویډیو اخري 2 ټاپک چې په دې کې لاست ټاپک ډېر انټرسټینګ دی. نو اول زه راځم امټي فولډر به کریټ کوو څنګه. نو رایټ کلیک به والی نیو فولډر ته به راشئ او په فولډر باندې به کلیک وکئ نو په دې طریقه هم کریټ کېږي، خو تاسو به د په شارټکټ استعمال کوئ، د شارټکټ په ذریعه به کیبورډ فولډر څه کوئ، کریټ کوئ. نو کنټرول شفټ بټن پریس ونیسئ او ان
چې کوم بټن نه تاسو پریس کړئ نو زموږ سره نیو فولډر شو جوړ شو. بیا سیمپل تاسو دا نیو فولډر رینیم کوئ څنګه، نو دوه طریقې دي. یو طریقه ده رایټ کلیک پې والی او رینیم ته راشئ. دې نیم دا تاسو رینیم کولی شئ. فار ایگزامپل ما دا یو نیم ولیکو، یا تاسو داسې کولی شئ په دې فولډر کلیک وکړئ او د کیبورډ نه فنکشن F2 بټن دباو کړئ، نو دا هم زموږ سره څه کېږي، رینیم کېږي. او د دې ویډیو اخري چې کوم ټاپک دی انټرسټینګ، نو په دې کې به زه تاسو ته ښیم چې یو فولډر مونږ کله کریټ کړو دا په MT نوم باندې کریټ کوو څنګه. نو ما سمپل کنټرول شپ ان بټن وواله، د هغه نه پس به داسې وکړئ چې الټ بټن به دباو ونیسئ او د کیبورډ نه به 0 160 څه وکړئ هغه به دا پریس کړئ. نو الټ بټن ما نیولې ده او زه 0 160 مې ووهو، دواړه لاسونه مې چود کړل د کیبورډ نه، انټر مې دباو کړو، نو زما سره فولډر جوړ شو په MT نیم سره. فار ایگزامپل په دې کې زه لږه ډیټا د فایل پوټ اپ کوم او دا ډریګ اینډ ډراپ کړو، دا مې دلته څه وکړه پیسټ مې کړو. نو تاسو ولو دا یو فولډر دی، په دې کې زما سره فایلز پراته دي خو د دې فولډر نیم نشته. نو دا زه اوس څه کولی شم، په دې کې زه اوس داسې کوم تاسو ته ښیم چې د دې فولډر د آیکن موږ چینج کوو. او دا زه دې زون ته راوړم چې ما ته پته لګي چې د آیکن چېرته دی. اوس زه داسې کوم د دې فولډر پکچر موږ د آیکن چینج کوو، نو رایټ کلیک به پرې فولډر والی، هغه نه بس په پراپرټي ته راشئ، د پراپرټي نه پس به کسټمایز ته راشئ او دلته په چینج آیکن کلیک وکړئ. دا به لږ سکرول رایټ سایډ ته به سکرول کوئ، په دې زون کې دا MT پلیس ته د ښکاري، په دې به کلیک کوئ، اوکې به پریس کوئ، اوکې به کوئ. نو تاسو دلته ول دا فولډر هایډ شو، تاسو ته لوکیشن معلوم دی. نو د تھرډ پارټي اپلیکیشن نه بغیر تاسو خپل ډیټا په دې فولډر کې په دې طریقه سره څه کولی شئ، هایډ کولی شئ، پته هم به نه لګي. اوس تاسو په یو خاص لوکیشن باندې څه کلی سیټ کلی، په هغه ځای راځه کلیک کوه، په فولډر کې چې کوم فایل یا به تاسو ته ویزیبل کېږي، واپس به دا واپس خپل حالت ته څنګه راولئ، رایټ کلیک به والی، پراپرټي باندې به کلیک وکړئ، د پراپرټي نه پس به کسټم ته راشئ، چینج آیکن ته به راشئ، دلته چې کوم پکچر ستا خوښي کوم آیکن به سلیکټ کړئ، اوکې به کوئ، دا به اوکې کوئ، فولډر واپس راغی، نیم وله رینیم کوئ، F2 دباو کوئ او دلته وله څه وکړئ، یو نیم ورکړئ. انشاءالله په پارټ نمبر 3 کې به تاسو ته نوي ټیپس ښیم، نو انشاءالله را روانه ویډیو کې به بحث کوو.